مناسب. د کلینډر په حواله لږ معلومات لیکم. د کلینډر د ژوند قصه د ژوند حالات لیکم. زه پې د خپلې نظریې یو څو خیالات لیکم. کله سوارلی وي کله نوي در په در وي غریب په نه خبره د هر چا سره په شر وي غریب. که باران واوري یا ګلۍ وي خو بهر نښتې وي په نه خبره د هر چا سره په شر نښتې وي چې پیدا ډک وي بیا په سیټ پورې اکثر نښتې وي. نو سوارلی خو پریک د ډیرور ورته زیاتی قاریږي او چې روپۍ کور ته کمی وي سي بیا داجی قاریږي. دولس تیلې لس ماشومان وي یوې ښځې سره دوه ګزه جبه لس زیاتي وي دې ناښځې سره په لاس کې لس روپۍ ټیکټ وي د عاجزې سره. وایي پنځه تې واخله او پنځه راله واپس راکړه او بیا مې هیریږي بقایتې خانه وس راکړه. نو لوی سلیپر بوډا سپینګیري ته ځای نه پرېږدي قاریږي. وایي کلینډر څوک په ځای نه پرېږدي په یو حالت کې دا بدبخته سړی نه پرېږدي. بیا کلینډر بوډا ته وایي بابا بهر ونخله او مخکې به کینې خو اوس ګاډی ځي لږ زر ونخله. زنانه وایي خانه زر راله مولۍ واخله د ماشومانو له پاپړ او یا پولۍ واخله او د وړو پلار له نسوارو یو ګولۍ واخله. نو خپې لګېدو ته کلینډر غریب څوک نه پرېږدي د مکېدو ته کلینډر غریب څوک نه پرېږدي. د وچې خان کوس چې بټوه جیب نه د کوټ راواخلي ډېر کاغذات جیب نه سره د خپل پاسپورټ راواخلي لاره د لسو دې د زر روپو لوټ راواخلي. نو بیا کلینډر د کوره ګرځي ورلماتې ګوري او همدر د سم بې سوره ګرځي ورلماتې ګوري. ډېر ښه ډېر الله ګرانو مینهوالو د همدرد سر نه دغه مزاحیه نظم تاسو واورېده. امید لرم چې تاسو په ډېر خوندونه اغوستي وي. نو په دې باندې دغه خپرونه سرته رسېږي. ستاسو نه اجازت غواړم. د لوی الله په امان.